زما عزت من رونو د 15 تاریخ نه تر 27 تاریخ پورې دا یو مهم شروع دی د روبیلا او د خسرې نه متعلق نو دې کې ومنګ او تاسو خپل بچولا دې مهم کې دا انجکشن او دا مهم کې بھرپور طریقې سره د خپل د بچو خیال به ساتو چې زمونږ بچی صحت مند وي نو ان شاء الله العزیز دا مونږ د پاره او د ساته تاسو د پاره بدا ان شاء الله دا ډیر خوشحالین وي دا زمونږ او تاسو دا ذمہ داری ده چې مونږ خپل بچی بھرپور طریقې سره د دې مهم قسم دی د دې نه دا فائدہ واخلو او چې د یونیسیف او دا حکومت سند محکمه صحت حکومت سند کوم دغه کړ دی نو د دې نه فائدہ واخلو او زمونږ او تاسو بچی چې انتهائی صحت مند شي او امید لرو چې تاسو به ان شاء الله په دې مهم کې بھرپور طریقې سره به خپل بچو ته دا قطرې یا د دې انجکشنې دا چې دي دا به تاسو کوی او بھرپور طریقې سره د خپلو بچو صحت خیال وساتئ او زه امید لرم چې ان شاء الله تاسو به دا بھرپور طریقې سره د دې مهم کې بھرپور حصہ کې به حصہ واخلئ خپل بچو ته به دا فائدہ ورسوئ. وما علینا الا البلاغ.